نظم د یتیم اختر. ټول ملګري می خوشحال وو، خپل منځو کې ویلې چې سبا ته بیا اختر دی، ما خو نوې جامې کړي. یو او بل ته یې ویلې چې له تا زما ښایسته دي. زه په منډه کور ته راغلم، خپلې مور ته په ژړا شوم. ورته ومې ویلې مورې زه هم نوې جامې غواړم، ټول ملګري می خوشحال دي. ټول ملګري می خوشحال دي، هر یو دوه جوړه کړي. مور زما په ژړا سر شوه، بیا یې ما ته داسې وویل زویه مه ژاړه، آرام شه، د هغوی پلار خو ژوندی دی، خود به دوه جوړې کالي کړي، زموږ څوک دی بې له خدایه. ما خپل مور ته وویلی نو زما پلار چیرته تللی، ولې نه راځي خپل کور ته؟ ما خپل مور ته وویلی نو زما پلار چیرته تللی، ولې نه راځي خپل کور ته؟ ته هم تل تصویرې ګورې ورپسې په چیغو ژاړې. مور مې وویل بچیه تا نظر شم لیونیه، هغه تلی داسې کور ته تر قیامته به رانشي. هغه جنګ له موږ جدا کړ، هغه خاورو لاندې پروت دی، هغه مړ دی زما زویه، هغه نشته لیونیه. بس په چیغو یې ژړلی، مور مې ماته چې کتلې، مور زما شوله بېهوشه، زه په چیغو باندې سر شوم. ما ویل مورې پاڅه، جامې نه غواړم خیر دی، بیخي نه وځم له کوره، مورې پاڅه خدای ته ګوره. لږ ځنډ وروسته شوه بیداره، خو ډېر زیات ناقراره. زه یې غېږ کې ونیولم، په سلګو یې راته وویل ای زما د زړګي سره، رب قبوله به دعا کړي، توره شپه به خدای سبا کړي. بلکل مور مې ټیک ویلي، زه زلمی شوم، پیسه‌دار شوم، اوس هر څه لرمه خلکه، مګر زړه مې ناارام دی، ځکه مور مې رانه لاړه. هغه مړه شوه د ارمان کې، تل ویلي زوی مې خان کې، زه چې خان شوم هغه مړه شوه، زړه مې ورخلي قسم دی، هغه ورځې مې یادېږي، مور مې سترګو ته ودرېږي. احسن حشه دولت څه کړم، نه مې پلار شته په دنیا کې، هم مې مور نشته په خوا کې، د مور سختې مې یادېږي، چې ډوډۍ به وکور کمه دی ویل به زه مړه یم، زه ماشوم ومه نادان وم. اوس هغه وخت چې مې یاد شي چیغې ووهمه، کاش اوس مور زما ژوندی وای چې مې دا ورته ویلی، مورې غواړه څه چې غواړې، که مې سر په بدل هم وي، زه تیار یم.